بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. پروگرام نخے منز سرا. زیم محمد فہیم. زیم عرفان خان. نن د قومی اسمبلی اجلاس راو بلل شو. پرون هم اجلاس شوی خو پرون اجلاس ختم کړی شوی او نن بیا خصوصی توګه باندې دغه اجلاس راو بلل شو او دغه اجلاس کې یو قرارداد پیش کړی شو. ویلی کیږي چې دا هماغه قرارداد دی کوم چې تحریک لبیک مطالبه کړې وه. کلدم تحریک لبیک مطالبه کړې وه چې تا دا قرارداد پیش کړی خو لږ د هغې چې کوم متن دی یک جمع خبرې دي الګ یې بدلی دي او پاکستان تحریک انصاف وفاقی حکومت دا وایي چې مونږ به دغه قرارداد راوړو او ایوان کې به ډسکشن کیږي چې مونږ د ګستاخانه خاکو حوالے سره د فرانسیسی سفیر باره کې څه فیصله وکړو. آیا مونږ هغه ملک بدر کړو یا مونږ دې حوالے سره یو بله جامع حکمت عملی راوړو. دا قرارداد دغه اسمبلی کې نن پیشو او قومی اسمبلی کې دا قرارداد حکومت نه دی پیش کړی. وفاقی وزیر وزیر مملکت چکم دے دے وقت کې علی محمد خان صاحب اغوی دا قرارداد بطور دا پرائیویٹ ممبر پیش کړی دے. حکومت طرف نه قرارداد نه دی پیش شوی. په دې به بحث کیږي او نن هم ډیر زیات هنګامې شوی دي. تاسو به خبرو چې آخر په دغه قومی اسمبلی کې نن څه شوی دي. هغه مسله چې پای باندې ټولو ته یو ځای کېدل پکارو. نن څنګه یو ځل بیا ټول ځان ځان لا ولاړو او په یو بل باندې صرف الزامونه لګېدلي دي. خو قرارداد کې ټولو نه اول څه وو په دې خبره کوو. عرفان صاحب دا قرارداد نن علی محمد خان صاحب پیش کړ بطور د پرائیویټ ممبر حکومت طرف نه نه پیش کړی او زه بلک دا متن اوما ول چې دې کې ډېرې زیاتې خبرې مخې ته راغلي دي او اپوزیشن په ډېره تنقید هم کړی دی. قرارداد کې دا ویل کیږي اردو کې دی اردو کې به اوما چې یہ ایوان متنازع فرانسیسی میگزین چارلی ہیبڈو کی طرف سے یکم ستمبر 2020 کو ناموس رسالت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی گستاخی اور توہین آمیز خاکوں کی اشاعت کی پرزور مذمت کرتا ہے. دن ادا شورو شو اور بیا فرانسیسی میگزین لخوا پہلا ځل 2015 کال کے چکل ادوی گستاخانہ خاکے مخ تروڑے نو ٹول دنیا کہ مسلمانان پائے باندھے خپو غوسو اور ڈیر زیاد پائے باندھے خفگان اظہار ہم شویو او دغه خاکو د وجه نه زمونږه چې کوم مذهبي امهانګي ده هغې ته ډېر زیات نقصان ورسېده. بیا پکې دا خبره هم کړه چې فرانسیس صدر لخوا چې کوم دا آزادی رائے خبره کیږي لګیا ده او دغه خاکو ته تحفظ ورکړی کیږي لګیا دی نو په هغې باندې د کروڑونو مسلمانانو چې کوم جذبات دي هغې ته نقصان رسی لګیا دي او دغه ایوان مطالبه کوي. درې مطالبات دي زه به یو ویم. ټولو نه پهلا فرانسیسی سفیر د ملک نه ویستو حوالے سره بحث وکړی شي. دا مطالبه کړی ده دغه قرارداد کې. بل خبره ده چې ټول یورپی ممالک بلعموم او فرانس بالخصوص په دغه معامله باندې لږ مونږ ته سنگینی اوخی مونږ دې آگاه کی او درېمه خبره ده چې ټول مسلمان ملکونه دې یو ځای شي او په دې باندې خبره وکړي او اجتماعي توګه باندې دغه ایوان دغه خبره چې دا پوره دنیا کې روچته کی چې کوم مخکینه خبره پای بابا ته خبره کوو خو دې کې یو ځای کې هم فرانسیس سفیر ملک بدر کولو مطالبه چې کومه طریقه لبیک کړې وه هغه په دې کې نه ده. حفیظ صاحب دغه زمونږ بدقسمتي ده چې یو کوم دغه زمونږ مذهبي مسله راغلې وه دغه ټولو مضبوط ایمان دی او په عقیده باندې هغه یقین لري د هغې باوجود دغه خلک یو ځای نه شو هغې تقسیم راتلل او ما وکتل چې په دغه موضوع باندې په دغه معامله باندې هم اپوزیشن یو ځل بیا سیاست کوو. مسلم لیگ نون خبره کوله چې پرایم منسٹر عمران خان صاحب چیرته دی کافی وده پورې د هغوی خبره ټیک وه هم وه چې فرض کړه دغه شانتې یو حساس معامله مخې ته راغلې ده تاسو په هغې کې د قوم او د اپوزیشن اعتماد حاصلول غواړئ نو په کار ده چې په هغې کې اوی اجلاس کې شریکو کې او هغه خپل پالیسی بیان کی هغه د ریاست هغه د حکومت موقف مخې ته راوړي نو په دغه حساس معامله کې د پرایم منسٹر صاحب د ایوان نه غیر حاضری یقینا دا ښه خبره نه ده په کار چې هغه دې کې ګډون کړی وي. بهرحال د دغې نه به نور څه ضروري خبره وه چې عقیده ختم نبوت نه علاوه بس داسې ضروري خبره وه چې عمران خان صاحب په هغه کارونو کې مصروف وو او هغه سره وخت نه و چې هغه ایوان ته راغلی وی. لږ سات وړاندې هغه د وفاقي کمی اجلاس کې شامل هاو دغه یو بل دویم فهم صاحب د افسوس خبره چې په دغه معامله باندې سیاست کېدو بار بار سیاست کېدو که فرض کا په دغه کې تاسو ذکر کوئ چې په دې کې دا قرارداد کې دا خبره نه وه چې د فرانس سفیر تاسو ملک بدر کوي د هغې اثرات به سره تلل د هغې خدشات څه وو هغه پرون پرایم منسٹر صاحب په خپل پریس کانفرنس کې د هغې ذکر کړی او هغه ویلي وو چې را چې کوم قوم سره خطاب کړی مونږ ته معاشي توګه باندې مونږ یوازې شو او بالکل پورې یورپ به مونږ نه کټ شي که مونږ فرانس لرې کوو نو ټول به
به مونږ صاحبدار سپي او خدای خبر هم کړو که فرض کړه پران سپیر مونږ ملک بدر کوو دې خبرې سره ګارانټي دا چې بیا به ایثارشي خاکي نه شایع کیږي دې خبرې سره ګارانټي نو هغه ته بیا چا یو جواب ورکړو چې تاسو کله بینندن دې ځنه رهایی کوو نو تاسو د هندستان سره اګریمنت شو یا دې خبرې سره ګارانټي وا چې هندستان با بیا د لاین اف کنټرول خلاف ورزي نه کوي او هغه بیا په فورسز باندې حمله نه کوي او یا بیا هغه دلته چې کوم د هغوی سازشي عناصر خواره دي یو ځای بل ځای کې ابر دې خبرونه په قلار شي کله چې تاسو ابینندن واپس کولو بہرحال دغه خلکو هغه سره موازنه کول خلکو مختلف رائے دي تاسو سره چا باندې پابندی نشي لګولې میډیا باندې پابندی لګولې شي خو ذاتی رائے باندې بیا پابندی لګول هغه اوس د حکومت او د ریاست په واسه کومه ده نخ کړی دي کنټرول نه بهر شوی د خبره اوس فهیم صاحب چې کله که د فرانس سفیر د ملک بدر خبره وا نو زه اسې په دې کوم کو پرېس کړ دی وخت کې تحریک انصاف نه مسلم لیگ نون یا پیپلز پارټي هغه په اقتدار کې یا هغه حکمران جماعت وي نو آیا دغه دوه جماعتونو به دا پریشر یا دا سیزونه افورټ کړو آیا دوی به دې خبرې ته تیار وو چې د فرانس سفیر ملک بدر کې هر کله نه نه به مسلم لیگ نون په دې قرارداد کې دغه ذکر راغلی هم وو نو مسلم لیگ نون به د هغې په حق کې ووټ نه ورکوو نه به پیپلز پارټۍ دا کار کوي ځکه چې هغه حکومتونو سفارتي هغوی خو بس کولا اعلان وکړو اوس هغوی سفارتي تعلقاتو حوالې سره هغوی یو بل نظر لري سو پورې چې خبره ده په دې کې د مذهبي جماعتونو یقینا د هغې موقف به لږ سخت ضرور وي او لږ نه کافي سخت به وي هغوی به بار بار دغه مطالبه کوي چې کوم نن په دغه ایوان کې کېدل تاسو کومه خبره کوئ لږ لږ وخت خیر د اخري ضروري خبره ده ما کولو جره په کوم تنظیم کله دم کړلی شو په هغې باندې ته خبرې هم نشي کولی او نه زه کولی شم ما ځکه چې کښې نو بیا به تاته نوټس میلاویږي او بیا به هر څه معاملات خرابان کې بیا څه کېږي عرفان صاحب اخو حکومت چې سوې نو کې به کنه قلدم دې اور سپي کیږي لګیا دی سره خبرې هم کیږي لګیا دی مذاکرات تغي وکړل نشي کېدی اوس نو سوال دا دی چې کم تاسو تنظیم قلدم کو کم تاسو خلاف مداسین سیل استعمال کو تاسو د هغه اساسي هر یو شیز منجمد کو بیا حکومت ولې دومره کمزور شو چې ال تاغي سره کینی او خبرې کوي بیا و چې کم تاسو یو طریقې کار او هغه طریقې کار باندې خپل فیصله امپلیمنت کوي په زور زبردستی یا سه هم تاسو کول غواړي هغه شانتي وکړي خو ماته دغه ځکه بیا هم راغې چې حکومت هم ډیر زیات کمزور دی هغه هم په ډیرو معاملو کې اختیارمن نه دی حکومت ځان په خپل کمزور کړی دی فیصله خرابی کی جسول افلائی ٹخلی بہرحال نن چکلا دغا ایوان کی قرارداد پیش ہو نو پخوانے وزیر اعظم شاید خاقان عباسی سے ڈیر زیاد غصہ ہو او اغوی سخت خبر ہم اکڑے سپیکر قومی اسمبلی صد کیسر سرا وار ہے چی اغوی یو بلتا سوینا اکڑا دا قرارداد ناکافی دے بد قسمت ہے سرا دا وینا وا دا پخوانی وزیر اعظم شاید خاقان عباسی عرفان سے بریک تخت زما خو بہرحال ہر چاہ دا خبر کولا چھ آخر دا مطالبات اوس طریقے لبیک سی ویلیو نو ڈاکٹر ارسلان خالد صاحب کم چے دا وزیر اعظم فوکل پرسن دے ڈیجیٹل میڈیا دا پارا اغوی ٹویٹس کڑی دی او اغوی ویلی دی فوکل پرسن شوی دا پکے ما پخبل ہن دا سوکتے او اگر جانتے لکل کڑو او وی جی چ کم منگا معاہدہ کڑے دا اغا دا وا چ یو پرائیویٹ ممبر با دا قرارداد روڑی او اگے کے بعد مونگ لکھو چی مونگ با پا پارلیمان کے دا فرانسیسی سفیر ملک بدر کول باندے بحث کو یو دا خبر آوا بلا خبر مونگ بے با سنا مونگ با پائے بحث کو بلا خبر دا آوا چی کم کسان مونگ گرفتار کری دی دا 3 MPO دلاندے اغب اپری دو خو چی چا حملے کری دی پا سیکیورٹی فورسز باندے پولیس باندے او پا ادارو باندے اغب مونگ نپری دو بلا خبر آ مغربی چکم دنیا دا توہین نسات حوالے سرا اے کہ بمونگا حساسیت مخ تروڑو او اخرانے خبر دا وا چ عوام کو کسی بھی قسم کی زحمت سے بچانے کے لیے ہر صوبے میں احتجاج کے لیے مراکز کا انتخاب کیا جائے گا چدا زید دیکھو احتجاج کا وے میدان تا مراز ہے یہ بڑا شان دماغ لو پروگرام کې بیا هر کله فهیم صاحب موږ خبره کوله قومي اسمبلی کې چې په کومه موضوع باندې بحث کېدو نو هغه د سیاست نظر شوله او په دې کې زړې خبرې مخې ته هم راغلي کوم ځای کې چې اپوزیشن جماعتونو ویل چې پرائم منسٹر عمران خان صاحب ته پکارو چې هغه د ایوان ته راغلی وی هغه را نغې حکومتي پالیسی صدا حکومت خپل پالیسی بیان کړي دغه قرارداد چې نو دا ایز اے پرائیویټ ممبر په تور باندې نه بلکې دا وفاقي وزیر داخلہ شیخ رشید صاحب یا وفاقی وزیر مذہبی امور پیر نور الحق قادری صاحب تپکارو شدائے پیش کرے ہو دی خبروں نہ حکومت ولی
پشا کیږي س داسې يردا حکومت سره یا حکومتي خلکو سره چې هغه په مخامخ باندې ناراضي بار هله اپوزيشن دغه الزام او هغه دغه ټکونه بار بار با کول چې را پکار چې داسې زونه حکومت واخلي زوال ما چې دغلته کوم خبرې اترې شوې دي او تاسو کلیپ وشلو د شاهد خان عباسی صاحب په هغه به هم ذکر کوو چې هغه سپیکر صاحب ته وایي چې زه به تاسو چپل کوزوم په دې دی چپل یا په بوټ یا په سبا نه هم او هم موږ ته وایي چې جوتا نن سبا اتار کر هاو اغه خبرې هم مشورې بوتان او دور د عرفان صاحب بوتان بچلی سپیکر صاحب هم باغې باندې سخت غوسه شو هغه وټاکو هغه ته چې تاسو کې نه په خپل ځای باندې او تاسو همیشه دا کار کوي مداخلت کوي په دې کې خو په دې باندې هم خبرې کوي چې را پارلمان کې یو بل خلاف دغه الفاظ استعمال په دې دونی مدریو کالو کې باغې کې وسه پوری کیمرا نه چې سم معاملې هم راغلی دا باغې کې حکومت اپوزیشن بل ته مخامخ خو پیر نور حق قادری صاحب څه جواب ورکړي هغه واوري فهیم صاحب دومره پوې کس دا سینئر پارلمنٹیرین او دومره نازک خبره وکړه چې هغه ټول ایوان یکدم رابل وشو او اومغه خبره چې بیا دوی کوم خبره وکړه بیا دینه پس هر حکومتي غړی به پاسې ده او د دې صفائی به کوله چې جی دی خو ته سمره ایمان زمونږ ده اومکه نه ایمان ستاسو هم ده کاسد عمر صاحب یا بل پارلمنٹیرین ټولو اصل کې دا پیر نور الحق قادری صاحب خبره بیا صفا کوله ول چې دوی کوم کار کړو په خپل د فیض آباد دھرنے خلکو ته شهید ویل آیا بیا دا یتیم خانہ چوک لاہور والا هم شہیدان دی تاسو پیٹا ذکری دی اگر شہیدان نے دی او جدا پیٹا ذکری دی خو اگر نور شہیدانو وہ چلتا سیاست اوشو دا غزے کے پیر صاحب چکا خبر اوکڑا لٹرلی سیاست اوک ما دا پورا ایوان کاروائی کتا چکم زے کے دا خبر اوشوا کم زے کے شاید خاکان عباسی صاحب غصہ شو او اگر ہم غلط خبر اوکڑا صحیح خبر نہ وا خدا غی پ جواب کے دا خبر نہ پکار کما خبر چ دی اوکڑا چستا سومن دا تحفظ ناموس سے ساتھ قتل دے چستا سو ایمان سومرا دے چا دا ارس بلڈوز کڑی دی او دا غی جواب چې څنګه احسان اقبال صاحب ورک انتہائی سخت لہجہ کې جواب ورک او دا غیر ټول د ایوان ماحول خراب ک دغه ایوان کې دنه ماحول لک خپ کارو چې یو بل سره لک گزارا کړي وي د یو بل د پاره برداشت کړي وي پیپلز پارټي د دغه ایوان نه رائے فراخ تیار ک خپیتی وسته خنون لیگ رالا تاسو سره ادری دا خوا بدوا سیاسي مخالف تاسو ل پکارو چې تاسو د خنون لیگ بوتلې وي چې आवाज پاتې نشه خو دا غرویه دا چې بیا حکومت یوازې شي او بیا سوي چې مونږ خو یوازې پریخیو او مونږ خلق ساتھ ساتھ کی لے یادی عرفان صاحب دا رویہ ٹھیک نہیں دی پارلیمان دا کاروائی یا دربی کہ تاسو ورته وای چې دا ٹھیک نہیں دی خدا د جمهوریت یا دا پارلیمان حسن نه دا څه حسن نه عرفان صاحب کی کم زے کی دا خبر اترې نه وی نو هغه ته بیا خلق نه جمهوریت وی نال ته بیا جمهوری حکومتونه وی او نال ته بیا مذهب معاملہ کې نو پکار مذهب معاملہ کې نو پکار همڅه تاسو بیا خبرې تزی شروع کی تاسو ما یو لیکچر درکو چې په دغه اهم په دغه حساس په دغه موضوع باندې په دغه مذهبي حساسیت په معاملې باندې نن په دغه پارلمان کې سیاست وشو او په هغه موضوع باندې مونږه متحد نشو مونږه یو قوم جوړ نشو چې زمونږ یو आवाज لاړ شي باید چې زمونږ سره مجبوریاں هم سفارتي مجبوریاں به وي نور به زمونږ په هغه کې لاګ اختلافات وي د یو بل سره خو په دغه موضوع باندې پوره دنیا ته یو आवाज تلل یقینا دا یو غټه د غټه خبره وا کم چی ونه نکو تاسو ته ما شروع کې دې ذکر وکړو خو دغه خلک دې ته وایي چې دا پارلمان حسن دې چې کله الته دغه ډیبیټ نو دغه خبرې نه وي نو بیا با اپوزیشن سره هم سره خبر او د پاره بللار نه و دوی موقع ورکړه کنه تاسو ګورئ حکومت دا خبره وکړه چې ټول معاملې کې یو مولانا صاحب روته خلکو پای باندې کنډم هم کو چې تاسو کې لګیا سیاست کې لګیا خو نون لیگ لخوا سا غټ بیان مخه ته نو راغله پرون خان صاحب خامخان نون لیگ یادو پیپلز پارټي لخوا سا بیان مخه ته نو راغله یو پوزېټیو سټپ وو د دوانو پارټي طرف نه او تاسو څنګه ذکر وکړو چې کال 2008 نه والا د یارلسمه پورې پیپلز پارټي حکومت هغه وخت کې هم د الزامات لګیدلو خو هغه خپل ځان سره د پورې محفوظ ک وخت تیر ک ارس باندې پوي شو بیا د یارلس نه اتلس پورې نون لیگ هم دار شي وو او نن پیټي سره کیږي نو هغه دوانو پارټي باندې باندې پوي وي چې تکلیف څنګه ده خو زه غواړم چې موږ جواب ورو چې احسان اقبال صاحب بیا سنگا په سخت لهجه کې نو پیر نور الحق قادری صاحب له جواب ورک تاسو هم وره چې دا وی وینا سوا آپ ناموس رسالت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے معاملے پر سیاست کرتے ہیں دا جواب ورک احسان اقبال صاحب عمدہ خبر مونگ بار بار کہو کہ حکومت تا اپوزیشن سے نہ وئی نو اپوزیشن تا ہم نہ دا پکار حکومت تا ہم نہ دا پکار چې دا اپوزیشن ځان پسې بیا روچت کی چې هم ته خبر او کہ عرفان صاحب نثار فاطمہ بی بی
کال نور لسوا پینزہ اتیانا والا اتا اتیا پورے ایمینے وا اور دغا چکم تحفظ ناموس رسالت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایکٹ تے اغا دوی کال نور لسوا شپگ اتیا کے پیش کرو کم چے اس مونگا خبر اکو لگے جو دا قانون راغلے دے ادا احسن اقبال صاحب مور بی بی وا آگے دا قانون روڑے اور مونگا مغز کرو کہ چې پاغي باندې حملی شوې دي او چې کله هغه وخت کې دا قانون چې کوم امندمنت حواله سره دغه طریقې لبیک راوته وا نو هغه کمیټه کې دا ذکر وکړ حسن اقبال صاحب چې ستاسو موجوده وزیر تعلیم شفقت محمود صاحب پای کمیټه کې ما سره ناس تو او موږ هغه امندمنت منظور کړو او تاسو بیا سیاست کو زموږ غلط تاسو د جاجونو مجارې کړې و بار راوته و او به ما باندې حمله وشوه نو هغه وخت کې پی ٹی آئی انتہائی غیر ذمہ انداز کے خپل کار کړو او نن موږ هغه ارسه کوي اډو پویږي نه چې موږ په حکومت کې د نور پاپوزیشن کې دي دیکھیے فلم سے تو بار بار ذکر کھوما چل تھا دغا کابینہ کی د ہر سڑی سرا چکم وزارت تے دغا سر کم عہدہ دا بجائے ددی چاغا پاغے بان نے خپل ترجیح اور کی کاغا د نور وزارت نو ٹیکا اخلی مثال خبر کے دغا نور الحق صاحب سرا د مذہبی امور ادے نو حقا باپ دغا زے کے د وزارت اطلاعات کردار ادا ضرورت سو بالکل حقا بیا ترجمانی کردار ادا کی حقا بیا ادا کار کئی چی کم نور کردار شیخ رشید صاحب تیر وختنوں کے ادا کرے دے اغا بکئی حالان کی چی اغه کار غل نه دی کول په کار زکه چې دغه شخصیت د نور خلکو نه لګ منفرد دی اغه تا په دغه ایوان کې بیا دغه اعزاز هم حاصل دی او چې کوم دغه اولنې معاهده کېدل نو په هغه کې اغه ټول دغه جرګي مشري هم دغه نور حق قادری صاحب کړو او سوال درې باقاعده باقی باندې دوی د سخاتو خود ته مفهم چې مسله هم هغه راځي وزیر اعظم فواد چودھری صاحب دی وزیر اعظم نور حق قادری صاحب دی وزیر اعظم شیخ رشید صاحب دے وزیر اعظم شفقت محمود صاحب دے دا ټول خلق چې دینو دا وزرای اعظمان دی بیا چې کوم پرائم منسٹر صاحب دے نو هغه بیا وزیر اطلاعات دے وزیر داخلہ دے هغه بیا وزیر مذہبی امور دے هغه بیا وزیر صحت هم دے هغه وزیر کامرس او وزیر فائنانس هم دے نو تا غزه کې چې کله تاسو رول آئینی طور باندې اسمبلی رولز اف بزنس هغه تاسو ډیفاین کړی دی چې منسٹر دا کار دے پارلیمنٹ سیکریټری دا کار دے ایڈوائزر دا کار دے د دې ټولو خلکو د پرائم منسٹر دا کار دے او تاسو هغه ټول سيزونه پرې خو دی او خپل خپل لارو په دغه طریقو سره روان شي نو د هغه فهم سه هم دغه انجام روزي کم چې منګنن پدغه ایوان کی ګورو یو وزیر پاسی هغه یو جواب ورکي او د هغه د صفای د بار سنگ چتا سو ای بیا نور وزیران پاسی او د هغه صفای نه پیش کړي اب گرم کې بار هغه دا خبر کیږي چې یو وزیر یو سټیټمنټ ورکي په وفاق کې نو دلته په صوبه کې خلکو ته دا مشکلات دي چې اوس دا څنګه صفای نه بسنګ وکم او زمانه کې سوال کیږي نو زه وسنګ دا طریقې سره ځان نه لری کوم چې دا سوال زمانه خلک شکر دې کې کرونا ته چوس میډیا راغواړي نه بس پی ټی وی ته بر راس کین یو خپل کیسو کیو زی یا ټویټو کی فهم صاحب دیکھ دغه چې کوم تعین شوی دی هغه لاره چې کوم ده هغه خلکو پرېښود ده او په نورو لارو باندې روان شوی دی دغه مثال په کابینه کې د مختلفو خلکو دی دا صرف تاسو ته چې یو د قادری صاحب مسله نه وه چې هغه نن یو دا خبره وکړله مراد سعید صاحب د هغې نه زیات دغه شانتې مثالونه موجود دي چې هغه هر څه باندې عبور هم لري اسد محمود صاحب هم ډېر غوسه کې وو هغه هم مسلې خبرې کړې دي شروع کې اسد محمود صاحب باور وو چې هغه یې سوینا وکړه جس نے بھی خون بہایا اس کا تعین ہونا چاہیے دا آغ بھی نے ادائی کمچے دا لاہور یتیم خانہ چوک کے دا آغ نے ادائی کمچے کال 2019 کے پیر نور الحق قادری صاحب پوینا باندے اغوی شہیدانو دا شہیدان نے دی عرفان صاحب دیکھ دو خبری دی تاسو ته پوسکول واړم یو دا خبره چې سنگا اسد محمود صاحب وے چې تاسو درې میاشتې ولې غلې وے تاسو مونږ اعتماد کې وانه غستو بل خبره دا قرارداد دوی مې سم مونږه او ڈسکس نکړه هغه دا وا چې ټول صوبے تمام صوبائی حکومتیں اب ہر ضلع کے احتجاج د پارا یو ذہ مختص کئی چې خلق التا روزمرہ امور متاثر نشی او اغوی التا راضی خپل احتجاج کی او دا خبرہ ڈاکٹر ارسلان خالد صاحب ہم اکڑا دا بسنگ ممکن وی خان صاحب پپل ریڈ زون کے احتجاج کا ابل زیب نہ من او خلق و توسوی چا سب گا ضلع کے زیدر کو ممکن دا او فهم صاحب که دغه حکومتونو چرته نور خپل فیصله مخکې امپلیمنت کړې وي دغه اعلان شوی او کومګه د پیښور مثال ورکو چیرې دغه د صوبې د خلافت د واقع کې دې ځای کې جسټس چوک اعلان شو چې په دغه د اسمبلی مخې ته او چې کوم ځای کې های کورټ د بلډینګ مخې ته او په دې کې به تاسو احتجاج نه کوي مظاهرین بدلته ناراضي ځکه چې بیا ټرافیک بند شو او پیښور بند وي او باقي باندې باقاعده نوټیفیکیشن وشو او پابندي شو خو چې کله نه پابندي لګېدلې دا هغه نه بعد مظاهرې هم دلته ناز دي او هغه ورځ خو په یو ورځ باندې
سلور او پنځه مظاهری شوی نو د حکومت رټ چې هغه خپل هغه ډیسټریکټ دارو خلافه کې نشته چې کم ځنه په یو سو غزه کې د هغه پورا ایڈمنسٹریشن ناشته د هغه پورا عدالت حکومتي مشينري ناشته ده د هغه رټ په هغه ځکه کې نشتا یا خلک نه مني چیلنج کوي نو بیا موږ تور غر څخه خبرو کوم موږ ټانک څخه خبرو کوم چې هلته وزه مختص کې محمد فاجور له د کور میو د شمالي او د جنوبي وزیرستان څخه خبرو کوم ولا شان دماغ تاسو ته پروگرام کې یو ځل بیا هر کله وایو روزي نه یو سورز اڑان دے ډیر گرم گرم اجلاسونه شویو او وزیر اعلی صاحب هم داغه مشری وکړه چیف سیکرټری صاحب هم داغه مشری وکړه دا وینا وکړه چې روزه کې با مونږه خلکو ته دغه ته خوراک سامان چینی اوړه دالونه وړي دا هر سبا انتهایی ارزان بیا باندې ورکو او مارکیټ نه با ډیر زیات ارزان وی او ډیر سخت سخت فیصله پکې هم وشوي چې مونږ به ډیر سخت کاروایی کوو آی خلکو خلاف کم چې دغه گرانی راولی خو د ارزان بازارونو صورتحال څه دی عرفان صاحب زه ډیر لرې نظم تاسو چې څنګه ذکر وکړو چې تورغر ټانک کوهستان به پرېږدو د پېښور خبره به وکړو او پېښور کې هم ګلبرګ یو ډیره پوش علاقه ده هلته کې پرون بای چانس مونږ لاړو او زلته مرګي لتلې ما بهرحال بیا مرګي راته هم وینا کړې وه چې هلته ما دا بازار وکته نو صرف کناتونه لګېدلي وو هغې باندې د ټاؤن 3 بینر لګېدلی وو او هلته کې د ایم پی اے ملک واجد صاحب تصویر هم لګېدلی وو چې دا سستا بازار د هغوی مرهونې منت دی او ډېره شکریا د هغوی د نه پکې سمنو نه پکې وړیو نه چینیو یو رېړه هم نه وه ما کال وکړ ټی ایم او صاحب ته چې سر دخوا خو څه نشته رې دا خو زما کار نه دی ما ته وینا شوې وه چې ته صرف دخوا کناتونه ولګوه او دغه بینر لگاوا او د ایم پی ایس ایف تصویر لگاوا هغه ما او لگاو او سامان راوړل د ډیپټی کمشنر کار دی ایم پی ایس ایف بینر یا تصویر چې نن سرکار د پیسو نه سرکار د پیسو نه بالکل او ټی ایم او او جی ټی ایم او طرف نه او جی د مایبل دی ټاون 3 او جی هغه طرف لګې دلې سرکار پیسو سرکار په پیسو لګې دلې دی او تصویر لګې دلې او بازار د نه خالی وو مطلب د نه سوم نو بالکل خالی میدان خالی او هغه بینر لګې دلې وې شامیانه لګې دلې وې اوس دا حل له په خبر کې نو باقی صبح کې بس حل وی چې مونږ ته ارزان چینی یا ارزان غوړی ملوشي بیا وختي ما دا خبر کته چې کی دیش تا سره د پیښور دا مسله لاهور های کورټ کې د کیس سماعت روانو او جسټس شاید جمیل صاحب دا سماعت کاو دا کیس هغه ته دا وینا او شو چې جی مونږه ډیره گزاره کو لګیا یو او بازار کې چینی په 15 روپیا کیلو ملاویږي او مونږ خلکو ته 15 روپیا کیلو ورکو تقریبا 40 روپیا ارزان اخو جج صاحب غوسه شو او دغه 15 روپے ارزان چینی ته ورکه لګیا ہے او چې کوم هغه تصویرونه په اخبار کې لګی دل او غت کتارونو او تاسو خلکو سره څه کاوه سره لګیا ہے صرف 15 روپو د پاره د غت کتار لګی دل دی سبا زما یو کتار هم نه دی پکار نو عرفان صاحب د پیښور صرف دا حل نه دی دا ټول ملک دا حل دی چې ارزان بازارونه جوړ شوی دي او خلکو ته سملاوی گینه تاسو ډیر ښه خبر وکړو فهیم صاحب موږ به تاسو ته لګ دی ساده پښتو کې اوسو هغه کوم چې موږ بار بار د خبرې ذکر کوو که زه نه غلطی ګمانو هر یو پروګرام کې یو موضوع زمونږ د ګرانې حواله سره ضروري چې خلکو ته تکلیف ډیر زیات دی او سیزونه ګران شوی دي یا خلکو مشکلات سره مخ دي دا چې کوم ذکر تاسو کوئ نو زه به د لک په دې نظر باندې تاسو ته ما چې دغه کم ایم پی اے صاحبان دي د دې نه مخکې یو ملاقات شو وزیر اعلی هاوس کې خلک راټول شو او هغې وی چې په روزه کې با چې کوم قیمتونه ګران دي د هغې جایزې اغستو د پاره به هر ایم پی اے په خپل علاقه کې وزټس کوي دورې به کوي او دا به رپورټ کوي وزیر اعلی صاحب ته دا خو فیصله وکړ شپږ او هغه او هغه پورې خو فیصله و بالکل 115 ایم پی اے ماشاءالله اوس ډیره ښه فیصله وشوله کمره کې ناستو تصویرونه موږ سره شیر شو خبر موږ سره وشو نن شپه کومه ورځ ده کم ایم پی ایس کم کم بازارونو ته تللی دي کم ځای کې چې کم نن موږ قیمتونه کتل که زه نه غلطیږم چې په 270 روپۍ کیلو چکن میلاویږي نو هغې قیمتونو کې استحکام راوستل شوی دی هغه دا نور نه ګرانیږي 271 باندې شپږ ورځې اولو بس کمیږي نه خو ګرانیږي 271 هایسټ باندې سار دی دا اوس ښه کارکردګي د ګور دغه یو اعلی نمونه ده دغه یو اعلی مثال دی نور نه ګرانیږي چې تاسو ته په تاریخ کې په اول ځل باندې په 270 روپۍ کیلو یو چکن ملاویږي دا کوم مخکې دی شوی یو چکن ګور نه دی او یو چکن لکه چکن 2 کیلو هم زیاتم کیدی شي بالکل او 300 روپۍ ته هم ملاوي دی شي کم چې مخکې په 300 روپۍ ملاوي بالکل ملاوي اوس دغه کار حکومت نه ریکړي چې موږ حکومت باندې تنقید کوو یا موږ
حکومت باندې غوتی نیسو یا باغی نیو کی کو چیر ادا کار کنه تاسو د وجه شوی اوس دغه د چکن قیمتونه دا په مارکیټ کې چا سی واکړي مافیا هغه مافیا سوق دی هغه الناس خلق دی اوس حکومت هغه خلکو ته رسائی ممکن نه دا نمنګ ولی حکومت باندې تنقید وکړو ولی هغه خلق روجن نه نیسی ولی هغه خلق مسلمانان نه دي ولی دغه مصنوعي مهنګایي گرانی چې چاره اوسته دا هغه بغن نن روزه نه ونی ولی هغه بغن نن اهتمام سره تراوی نه کړی خبره ماته بل خبره راځي شو خبره کوم اخیری خبره کوم ما خبره کوم فهم شه اوس دغه تاسو کوم خلق یاد کړل چې یاره سستا بازار دی تاسو د یو ایم پی نو ما غوښتل نو نه خلم زبټو ولی یاد دغه تصویر لګیدل خیر کنه په بهر ضلع کې د سې شوی په کې دې شي دې طرف ته تاسو لاړ شئ تر نور وزیرانو پټانو نو هم لګیدل یا ایم ان ای صاحب هم تصویر لګیدل تاسو وګورئ چې په دغه روزي په دې میاشت کې نه موږ به صرف دانه لوبو د دې پر روز کال روزه واخلئ یا دا یو کال واخلئ کم یو ایم پی اے تله او هغه د بازار نه پخپله سودا کړی ځان هغه د سبزی منډی نه یا د مارکیټ نه ځان ټماټر اغستی هغه لوګان اغستی هغه کچالان اغستی هغه غوړی اغستی هغه پیاز اغستی هغه دال اغستی دی هغه نور سیزونه د خوراک اغست د باجوړ ایسی سیم مشهور شوی دی هغه چاپا والے هغه تلو کنه اوس که فرض کړه دغه خلک چې پورا پټول عمر کې یا دوه کال بعد هم مارکیټ ته نه تلی هغه ته بس پته لګی یا به هغه څنګه احساس وي د غریب دغه سره چې د قیمتونه امنګا راکم کو ها یو چې کوم تاسو بالکل هغه تاسو په نظر نه راځي چې تاسو وایي قیمتونه دادي هغه که تاسو د سار کې نه او یو دوه ګینټه تاسو د حکومت ټوټر اکاؤنٹ سودا شوزن هو ګورئ هلته بالکل قیمتونه ټیک ټاک نه التم ټیک نه دی دا کارته ام کنه نه نه چلو شو چې پرون نه بل رس چې کلا چکن قیمت 271 تور سه دو نو زمونږ یو مرګره ماته وی چې یاره دا بهر مارکیټ کې چکن سره ټراوان دی مې ولې وی هغه سرکار هغه مرستال اپ کې په 270 روپے کیلو دی نو دا خو ارزان دی مارکیټ نه نو مارکیټ کې په سو رواني نو ماته مارکیټ کې هم دغه ریټ دی نو یمو مارکیټ کې ریټ او په سستا بازار کې ریټ یو دی نو بیا درې ایپ فائدہ شوه نو هغه ایپ تاسو چې کوم وایي چې هلته په ټوټر اکاؤنٹ کې ډېر گزارش وي هلته مې گزارا نشته رے اگر هغه یو هدف پر لاړه هغه هم چې چا جوړ کړی رے سم مقصد د پاره جوړ کړی دی کنه لکه موږ په دنیا ته هم سخایو چې موږ دلته خلق راوستي دي هغه لم نوکریاں ور کړی دي هغه اسې نه اسې ایپ کې دنه مې ریټ چې کوم مارکیټ ریټ ته ارزان ریټ نه دلته نو فهم سه ګوره خبره هغه دا چې سپلای لائن کم ځای کې دی هغه تاسو نه کټ کوي یا هغه ځای نه تاسو دا خلکو خلاف اکشن نه اخلي نو مارکیټ کې خو چې کم کس راوړي چې کار خرڅي یا دلته کوم سبزی ملاويږي هغه ته په ګران ریټ ملاويږي نو هغه په ګران ریټ خرڅي که هغه په سستا بازار کې خرڅي که هغه په سبزی منډي کې خرڅي او که هغه د دې ځای نه وړي یو ځان ته بل وړو کې غونته مارکیټ یا دکان دا د 13.5 کالو کې 130 ارب روپے چې کم دی د عوامو جیب نه خلکو واغسته د چینې په مت کې د دې جواب بسو کلی دا به حکومت دې جواب ورکړي خان صاحب خو موږ سره دا فکر راکا چې زه ناستو ما او هغه دوران کې زړه پوي نه شو مو 230 ارب روپیا د جیب نه واغسته او دا څنګه راځو کوم چینو سکندل چې یاره چې قیمتونه دي نو غریب دي کې سو کی او نو هغه کې خود د کار خود نه دی کنه چې راځه خلکو ته وي چا او د خلک کړي نو عرفان صاحب دا گرانی به سو کنټرول کوي تاسو مونږ ته گرانی کنټرول کوي صرف خبر راکې چې گرانی شو او دونه پیسې د نه واغسته شي خبر ختمه تاسو مونږ ته پوسو کوجه دې به سو کا غور کوي یا به دې سو کې اکشن اخلو تاسو مې چې حکومت سو دې کې عمران خان صاحب دې ځان لګی لګی دا دی وخت کې چې ناس په حکومت کې دی خبره دا پوزیشن کوي یا د مایوسی د بے بسی خبرې کوي چې موږ د خلکو خلاف سو کو نه خلکو خلاف ته راونی سا اف ای آر په درج کا جیل کې واچوا د 130 ارب روپے تر واخلا او هغه یو ځل بیا د احساس کفالت په نوم باندې په غریبو خلکو کې تقسیم کا خدا حکومت حکومت دنه د خوخرفان صاحب ډیر آسان کار دی کنه چې بس راونډه کا او بیا اف ای آر درج کا یو کسره نیولې دی او هغه بیا ځان سره دیشه منیزم کې نو لایم پی ایم کې نو ټول حکومت بیا ته حکومت ځان نشي خلاصولې دی یو کس نه چوز د سره سو حکومت ځان لګړ پټ کړې دی ادمر آسان کار نه دی چې کنټینر بوده رہے او خبره وو کې کار کول واړی کم چې انتهایی مشکل دی یو وړا شان دماغ لو پروگرام کې بیا هر کله فهم زه نن د خبر پښتونخوا اسمبلی اجلاس او په هغه کې ډیر زیات خبرې اترې سوالونه جوابونه مخې ته راغلل موږ غواړو چې را د تعلیمي حوالې سره کوم مشکلات دي یا کوم ځای کې محرومیان دي او کومې ځلې د تعلیم نه محروم دي په کار را چې هغه موږ په ډاګه کو سوال شوی دی فهم صاحب د باپ بلوچستان عوامي پارټۍ یو ځنانه ایم پی اے دا بصیرت بی بی او هغه تاسو کړه او چې قبایلی ضلعو کې سمره سکولونه دي چې هغه د استادانو نه محروم دي زنانه
او نارینه ندوانه مختلف سکیل وایز بخانه غواړم محکمه تعلیم دغه رپورت خپل دغه ډیټیل ورکړی دی او د هغه مطابق 3,422 په یو ځای کې یادې او په یو ځای کې یادې 3,600 چې دغه اسامیانې په مختلفو قبایلی ضلعو کې خالی دي 3,500 پورې دي مختلف فیگر راغلی دي 2,000 خو تقریبا 3,500 اسامیانې دي دا مختلف دي په فهم سره پدې کې د بی پی ایس 15 هم دي د 16 هم دي د 14 هم دي مختلف پدې کې اسامیانې دي او تدریسي حمله هم پکې شامل ده او پدې کې دا د قبایلی ضلعو دي صرف چې کوم باجوړو شپک قبایلی ضلع دي او سره افغان جنوبي او رغزه کورم او سب ډیویژنز دي پدې کې دغه استادانو کمې دي اوس دا یو خبره ده چلته استادان نشته درې نیم زره سکولونو کې طالب علم نشته خو استادان نشته یو بل موضوع نن مخه تراولله د جماعت اسلامي عنایت سه هغه سوال وکړو چې په دغه وخت کې کم داسې تحصیلونه دي چې الته د الکانو او د جنکو کالجونه نشته ډیګری کالجز هغه مراد و چې الته کالجز نشته جواب ورکړی شو جواب هغه مطمئن نه او هغه مثال ورکو د خپل اپر دیر الته چې درې تحصیل دي نو الته د جنکو زنانو کالج نشته خو محکمې دغه جواب نه ورکړی هغه پټ کړو کم ځای پښتنه هم کړې و سردار یوسف صاحب د مسلم لیگ نون پاس شه دا هغه زما کوم حلقه دا تحصیل بفا مانسیرا هلته هم د جنکو کالج هغه کې نشته پورا تحصیل کې تحصیل آبادی بیا څومره ده تاسو دا اندازې لګوي او امین نیشنل پارٹی لائق سے پاس یې دو او هغه چې تاسو خو د تحصیل جړه جاړې چې په تحصیل کې د جنکو کالج نشته هغه اوس موږ په پورا ضلع تورغر کې نه د الکانو کالج ته نه د جنکو کالج ته او دا به کله جوړې مال سوک د دې جواب را کولې شي مختلف جوابونه را جواب نه امین ته خبر زبل کول وړم د پېښور خبرو وکړو تاسو ډېر لري لاړې کنه اغه مانسرا اغه تورغر اغه دیر ډېر لري زیاده قبایلی ضلع زبل د خوانې دېشم پېښور ته د پېښور سلور ټاونونه دي ټاون 1 2 3 او 4 چې کله بلدیاتی دور ختم شو نو ما د اغه وخت ټاون 4 ناظم هارون صفت صاحب انټرویو کولا ما ته پوسو کوم کم کارو تا په سلور کالو کې اونکه ما سره بلاشي کارونه پاتې دي خو د سلور کالو کې ما مسلسل د پاکستان تحریک انصاف حکومت درخواستونه کول خپل نون لیگ نو چې زما دي پورا ټاون کې ټاون زمونږ چې کم ټاون 4 ده په خبر 52% دی د نیمه نه زیات رقبه هغه سره ده او ټوله ګیر چا په لګه راځي ما سره یو د جنکو ډیګری کالج دی پورا ټاون 4 کې نشته دی او د سلور کالو کې د ما ته یو هم کالج منظور نک وی نه جوړاو درلا چې نون لیگ له حکم هغه الزام لګاو بهرال چې نون لیگ له ووټ ورکړې دي نه به جوړول تا ډیګری کالج تاسو خبره کوي لګي د قبایلی سیمه دا بفا خبره کوي دا دیر خبره کوي دلته په پېښور کې ټاون 4 کې د یو زنانو ډیګری کالج نشتا نور خلک خبره پرې درفان سره دا غي جواب ورکو تاسو جواب ونه ورې ته او په جواب راشي کته اوس ته یاد شي فهیم صاحب چې کله دا راغې نو موږ ته وی چیرې با دا به سونامي وي او اته باندې سره لوکي او لکه دا هغه نمونه ورکړی کېدل منصوبو لا چې هغه د تباهۍ سره منصوب کیږي یعنی سونامي سونامي خو تباهۍ یو علامت دی بهر حال اوس موږ ته ویلې شو چې تعلیمي ایمرجنسی برازي او خو پہلے نه اعلانو 2013 کې چې کله وزیر خزانه صاحب سپیچ کو او هغه ذکر تاسو کوم چې تعلیمي ایمرجنسی وکړه اته کال تیر شو تاسو دا ذکر کو تعلیمي ایمرجنسی چرته ده اوس دې کې دعا خبره راځي او چې کوم جواب ورکو کامران منګش صاحب هغه دا کافی حد پورې نه بلکې ډیر حد پورې ټیکو خو جواب حد پورې ټیکو نور هغه سره اتفاق نه کوم چې او کنه واقعي هغوی کارونه به هم دسی چې په تیر وختونو کې په ماضي کې سیاسي بنیادونو باندې بنیادی مراکز صحت جوړ شوی دي سکولونه جوړ شوی دي کالجونه جوړ شوی دي په هغه کې ټیوبویل جوړ شوی دي او خپل خپل خلکو هغه کې بیا په هغه کې برتیانی کړي یعنی جواب داو چې په تیر وختونو کې که دغه کالجونه دغه بنیادی مراکز صحت فنی تعلیمي ادارې ټیوبویل او دا نور جوړ شوی دا په سیاسي بنیادونو جوړ شوی دي چې کوم ځای کې ضرورت نو هلته جوړ شوی چې کوم ځای کې ضرورت وو هلته نه دی جوړ شوی
دا غوی جو کمان بنگش صاحب دا ہائر ایجوکیشن منسٹر دے او اجلاس کی اسد سپیکر صاحب موجود تا غنی صاحب بالکل تیر دور کی دا ہائر ایجوکیشن منسٹری اغوی سراوا نو دے تیر پینزو کالو کے اغوی سے جواب ور نہ چے بنگش صاحب زم منسٹر ما ما خدا کار نہ کڑے کنا دی اس اگا کیتا اس اگے ذکر رہا وس وې موږ دا کار کړل چې موږ پنځل لس نور کالجونه جوړو موږ ګورو چې کوم ځای کې ضرورت دی نو موږ به هغه ځای کې کالج کو یو تھرډ پارټي ویلیډیشن دی او هغه به موږ ته دا ځایونه ښیي آئیډینټیفای به کوي چې دې ځای کې ضرورت شته دې ځای کې نشته دی موږ دا کوو او دې لپاره موږ یو کنسلټنټ فارم هایر کړی دی زما هغه ځای کې دماغ تاو شو فهیم صاحب چې دومره هایر ایجوکیشن ډپارټمنټ تاسو ساتلی دی څه دپاره نه پوهیږي دغل ته چې کوم تاسو کوم پورا حیرارې کې دا د سیکشن او اخلا د لاندې سیکشن افسر او د لاندې کلرک پورې دغه کار د هغې نه تاسو ولې ناخلی چې په پیښور کې تاسو د کوم ټاون خبره کوئ هلته ډیګري کالج نشته د دغه ټاون آبادی څومره ده تقریبا 22 هلته ضرورت شته که نه بالکل ضرورت بولی نه عرفان صاحب مثال خبره تاسو در کوم دغه هایر ایجوکیشن ډپارټمنټ تاسو اغسته دی هغه ته به دا پته نه وی چې په مردان کې په کم ځای کې ضرورت دی کم ځای کې نه دی په دیر کې په کم ځای کې دی کم ځای کې ضرورت نه دی اوس تاسو د حکومت د وسایلو غیر ضروری استعمال کوئ یعنی تاسو د یو داسې کار دپاره چې هغه د خپل ډپارټمنټ نه اغسته شي تا د هغې لپاره کنسلټنټ هایر کوو ته به هغې ته لکونه کروڑونه روپۍ معاوضه ورکې او هغه به صرف دې کار دپاره فهیم صاحب چې ما ته ووایي چې هاو په باجوړ کې پکار ده چې جوړ شي پکار ده په دیر کې نه ده پکار چې جوړ شي په تورغر کې او ضرورت شته په مردان کې دلته نشته ضرورت صرف دې دپاره تاسو کنسلټنسی هایر کوئ او هغې له کروڑونه روپۍ کوئ کم کار چې په هیلتھ کې هم روان دی کم کار چې په فائنانس کې هم روان دی چې چاته هم ټیک اوور کړی نه عرفان صاحب ور اسمال دو کنا سوک پی جن گلو کسان کنا اکثر لا ان نون کسان راشی پی جن نا خیر چ چاته هم ور کڑی کنا فہیم سے واگے میں ڈیر ڈیبیٹ کو عرفان صاحب پتہ دے نظام خبر کو فہیم سے حکومت کے قبول قانون جوڑول دا پارا ہم کنسلٹنٹ تا کار ور کو کنا پر سسٹم خبر کو پکان لو منگ نہ پوئی کو دوستو ماوی چھ جما دماغ غزے کہ لگ زب اغا شوما چر دا کار لک ولی تا سو غیر ضروری استعمال دے ڈپارٹمنٹ تا سو ڈپارٹمنٹ نہ کر چھ غستے نو بیتا سو دالتا ناس دا پارے دویم چھ کم خبر دا عنایت سے بوا چھ په دیر اپر کې په دریو تحصیلونو کې کالج نشتا نو 2013-18 پورې تم منسٹر وي تاسو کول د 2002-2008 پورې تم منسٹر وي یعنی لس کالا تا په حکومت کې تیر کړو ته حکومت وي او تا په خپل دیر کې یو د جنکو کالج نه دی جوړ شوی نن تر پاسې او ته الزام لګې په تحریک انصاف یا په حکومت باندې چې یاره هلته کالج نشته په کار شته وشي نو چې په لس کاله کې په خپل حکومت کې تا کم کار نه دی کړی ته څنګه توقع ساتي چې په دوه کال کې مالګا کار وکړي پنځه کاله تپوس پکای او پنځه کاله لس کاله مخکې پنځه کاله کې دا ډپارټمنټ ډیوالو نه هو 2010 نه پس دا ډیوالو شو یس تیر پنځه کاله چرته او سینیئر وزیرو وزیر خو وو کنه سینیئر وزیرو حکومت خو وو کنه بالکل بلدیاتی منسٹر چرو خبر ابر منسٹری و سراوا خ اربون روپو فنڈ استعمال کرے دے او دغه ایوان کے دی وخت کے دمګه کم ڈپٹی سپیکر دے محمود جان صاحب اغوی الزام لگولو په عنایت صاحب باندې چې اغوی په دغه په حلقہ کې یو جماعت اسلامی ایم پی اے تا د کروڑونو روپو ټیکې ورکړي دی او هغه تا فنڈ استعمال لګیا دی یو نه دونه غلبن درې پیرې اغوی استعفا ورکړي وا نو کو دوی له پیسې ورکول شوی نو الته به یو کالج هم جوړ کړو پروگرام وخت پر سر ترسي اجازه راکې ده الله پامان